بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان آغاز شدین آغا منگا دا پوٹوشاپ نکو چیرا پا پوٹوشاپ کی بمونگا کار سنگا کنو تون نلاول تاسو پوٹوشاپ فن کئی یعنی تاسو کو دے جگن کی دا خلما سر رارک پا دے جگن کی دلتا پروت دے کچھر تا ساس سر دلتا نئی نو پا دے جگن کی ان تاسو پا سرش کی اور کولی شی چیف FEOTOCHO پوٹوشاپ تاسو دا ام ڈائریکٹ چشے کولی شی دا تاسو اوپن کول ہاں نو دا زمونگ سر اوسه چلو شو دا زمونگ سر فوٹوشاپ چی اون آغا زمونگ سر اوپن شو یا کو تاسو دې جگن نه کول نه غواړئ د چا سره ونډو ټین ورسره نه په دې جگن باندې په تاسو دل تکلیف وکي او بیا بدل تراشه په دې کرسر باندې به کلیک وکي په دې جگن کې دا دې لیکل په دې باندې به تاسو شلو کې سنگل کلیک وکي نو تاسو سره فوټوشاپ چی شي دا بدل سره اوپن شي چې فوټوشاپ څنګه تاسو سره اوپن شي نو په دې جگن کې زموږ سره چې دا کوم مینیو تاسو ته په نظر باندې راځي نو په دې جگن کې زموږ سره فایل دی ایډیټ دی ایمیج دی لیئر دی سلیکټ دی فلټر دی ویو دی ونډو دی او هیلپ دی او د یخت چې کم تاسو ته په نظر راځي نو زموږ سره شي دي دا زموږ سره ټولز دي دا به ان شاء الله په ډیټیل باندې ډیسکس کوو. خو د ټول نه لاول به مونږ راشو فایل ته چې لکه په فوټوشاپ کې به تاسو کار کې څنګه لکه بیسیکلی مونږ هغه طریقه زده کوو. نو ټول نه لاول به تاسو راشي په فایل باندې به تاسو شو چې دې لپاره تاسو چې ان څه کې یو پیج دی کې مو دې لپاره مو ته چیرې لنیر به څنګه کریټ کړو په دې دغه چې په فایل او په فایل کې په نیو باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو تاسو سره به دا یو لیر چې دی نو دا به تاسو سره چې شي شي کریټ شي. په دې کې اوس ورکلې دی چې نیم ان ټایټل به ورکلې چې یاره پریسیټ سایز 4:6 دی ویډت هایټ ریزولوشن او موډ کنټینټ یعنی مختلف قسم کې د غیر ور نظر کلی دي. نو په دې کې تاسو دا کولای شئ لکه اوس مثلا زه هم شر دیل ته څنوم ورکول غواړي ما ویل شر دیل زنوم ورکوم چې فوټو FEOTO فوټو فوټو نوم ما ورکو بیا په دې ځنګ کې په دې پریسیټ سایز باندې تاسو کلیک وکړئ. ګور دل تلی اټر سایز هم دی لیګل هم دی ټیبلایډ هم دی 2 3 4 6 5 7 8 10 یعنی مختلف قسم کې چې سایزونه چې دي نغه تاسو در کړی لکه مثلا ته وی چې راځو لیټر سایز باندې چې کوم پاڼه ده A4 سایز په هغه باندې ته کار کول غواړو دا کلیک کړئ لیگل دی ټیبلایډ دی. یا ته وی چې راځو تصویرات په دې باندې راځل غواړم نو په دې 4:6 باندې تاسو شې وکړئ کلیک وکړئ. دا ویټ او هایټ چې دا به خود به خود تاسو سره شي کیږي دا به سره شي کیږي په دې کې به تاسو کوته نه وي خو په دې ځګن کې تاسو ګورئ نو ته ورکلې چې ریزولوشن ریزولوشن چې دی نو دا بای ډیفالت د کمپیوټر چې دی نو هغه موږ سره 250 دی. ریزولوشن بیسیکلی دې لپاره استعمالېږي چې په دې تصویر کې ته وي چې رن ما سره د تصویر کوالټی هم ښایي او خلو کې موږ سره دا غي نو ریزولوشن چې دی نو هغه به تاسو 300 ورکوي یعنی 300 نه به کم یا سیوا کوي نو چرته د 300 نه سیوا یا کم کوي نو کوالټی چې دا نه بس تاسو سره شیشه کیږي خرابېږي. بل دې زموږ سره موډ نو په موډ کې زموږ سره مختلف قسم کې کلرز دي لکه بیډ میپ دی گری سایکل لیر جی بی دی سی ایم وای کی دی لیپ کلر دی. نو تاسو به کوشش کوئ چې تاسو به صرف او صرف آر جی بی کلر چې دی هغه به تاسو سلیکټ کوئ. وجه څه ده؟ وجه دا چې په دې کې ریډ گرین اینڈ بلو کلرس پکې دي یعنی چې کله ته تصویر پرنټ کوې نو تصویر چې په کم شکل کې ستاسو سره په کم پام کې موجود دی په هغه پام کې ته دا پرنټ کولای شي. خو که چېرته ته د دې نه علاوه سی ایم وای کی سلیکټ کړې یا بل یو گری سایکل سلیکټ کړې نو تصویر چې ریزلټ تک څنګه غواړي هغسې تصویر به تاته بیا نه پرنټ کیږي. بیا دلته ورکلی چې یاره کنټینټ لکه پیج ته کریئټ کول غواړي هغه وایټ کریئټ کول غواړي بیک گراوند والا کریئټ کول غواړي چې هغه ستا سره یو قسم لا چې کوم قسم بیک گراوند کلر تور کوي لکه بلو گرین وایټ ان څه قسم تور کول غواړي هغه تور کول شي. بل چې دغه غزم سره شي شي دغه غزم سره ترانسپیرنت دی دا د پی ان جی د پاره استعمالیږي. دا به په ډیټیل باندې مونږ او چې ترانسپیرنت مونږ څنګه استعمال په دې به مونږ پر کلیکلی ورکو. نو په حال به زه څه شالو کوم دا به زه اوکې کوم نو زما سره پیج دلته چې شي شو دا را سره کریئټ شو را سره اوس د دې نه علاوه پیج چې کله زما سره کریئټ شو یوه طریقه زموږ سره دا شو دویمه طریقه زموږ سره دا ده چې تاسو په کیبورډ کې کنټرول ان پریس کړئ ډایرکټ بدلته اوس دې کې نوم ورکړئ دلته سایز ورکړئ دلته ریزولوشن او دلته وایټ او دا ډایرکټ تاسو چې شي کوي اوکې کوي بیا هم تاسو سره پیج چې شي هغه در سره اوپن شي. نو دا زموږ سره د نیو شو دویم نمبر خصوصي دغه چې دی هغه زموږ سره دی په فایل کې هغه زموږ سره اوپن لکه په اوپن باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ چې تاسو سره د مخکې نه یو فایل په کم ځای کې فروت دی لکه اوس مثال کې تور باندې زو ما چې زما سره یو فایل د سې دی چې هغه زما سره دا دی فروت دی نو په دې باندې اوکې کلیک وکړو دا اوپن کړه نو تاسو سره په فوټوشاپ کې دا فایل چې شي دا بدر سره اوپن شي. دا دویمه طریقه شو درېمه طریقه زموږ سره دا چې تیوي چې زه دا براوز کول غواړم څنګه براوز کول غواړم په دې چې کله تا کلیک وکړو
نو ټول نه لاول ته په دې ځنګنی باندې کلیک وکړه. چیرې ستا سره دا ډیټا په کوم ځای کې موجود ده؟ ما وویل چیرې دا زما سره په ډیسکټاپ باندې موجود ده. په ډیسکټاپ کې د سره په کوم ځای باندې موجود ده؟ اوس راشئ دلته. اوس مثال کې تور باندې زه وایم چې زما سره دا دی، په دې باندې چې کله تاسو سنگل کلیک وکړو دا دی دلته تا ته چشی شو اوپن شو. خو که په دې باندې تاسو د کنټرول د ماوس کې د لفټ سایډ بټن پرې سوري سي دې طرف ته ډرګ کړئ، هم تصویر ستاسو سره دا غځګن نه دلته راتلی شي. که په دې طریقه باندې کول تاسو نه غواړئ، نو درېمه طریقه یې هم زموږ سره بله دا ده چې تاسو بیا براوز کوئ او په براوز کې به په دې باندې ډبل کلیک وکړئ. چې کله ډبل کلیک وکړئ نو بیا به ستاسو سره شیشه شي دا په فوټوشاپ کې به ستاسو سره دا اوپن شي. دا زموږ سره دریم نمبر طریقه شو. څلورم نمبر طریقه زموږ سره دا ده چې یاره اوفن از، نو شارټ کټ هم دلته ورکړی چې د اوپن دپاره کنټرول او دی او د براوز دپاره شفټ کنټرول او دی او د اوفن از دپاره زموږ سره الټ کنټرول او دی. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ګوره اوس دا وایي چې په دې کې ته څه شی اوپن کول غواړې. لکه دلته چې تا کوم د کلي لکه زه وایي چې یاره دا دی اوکې کو، او چې کله تا اوکې کو نو بیا دلته راشه او دا څه شی که اوفن یې کړه. ګوره اوس دلته تا ته وایي چې کوډ ناټ فایل، ځکه چې زموږ سره فایل چې دی نو هغه راسه موجود نه و، غلط فایل باندې موږ کلیک وکړو، نو دغه وجه ده چې هغه زموږ سره اوس نه اوفن کیږي. یعنې په دې کې داسې یو فایل وګورئ چې هغه د فوټوشاپ فایل وي، نو هغه بیا زموږ سره لکه اوس مثال کې طور باندې ما وویل چې زموږ سره دا اوکې کوي، نو ستاسو سره به دا فایل دلته څه شی شي دا به سره اوفن شي. نو دا زموږ سره څه شی شو دا په فوټوشاپ کې زموږ سره د فایل د اوفن کېدو او مختلفې طریقې شو او د لیر د کریټ کولو هغه طریقه شو. د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. تاسو په کور کې پریکټیکل ورک ورکړئ چې څه مسله وه موږ انشاءالله تاسو مطمئن کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.